بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. افغانستان د راشد خان پسیر یو بل هیرو موندلا او هیرا دا ظاهر خان. ظاهر خان د راشد خان پسیر یو کم عمره لوبغاړی دی او د افغانستان د پاره ډیر تجربه کارا اور افغانستان ته پکار دی چې د دې ظاهر خان نه فائدہ اچته کی او دے غٹو غٹو لیگنو تماریفی کی او پا ملی ٹیم کیوں ہم والا زیور کری. دا حقی وجہ دا دا چی ظاهر خان خپل ٹیلنٹ پشپگیز کیو خودو او دا پشپگیز کرکٹ لیگ کی ظاهر خان دا ٹھولو نزیاتی منڈے ور نکڑے او ٹھولو نزیاتی وکٹے ہم واخیستے کوم کې چې 15 وکټې د ټولو نه مخکې وکټې او د ټورنمنت خلو غاړې وټاکل شو. نو دوستانو امید لرم چې د افغانستان کرکټ بورډ با د ظاهر خان په حق لا ډېر ښه پریکړه وکړي او ظاهر خان به مخکې ښه چانس ولري او ښه چې کوم دی کارکردګي به وکړي. او ظاهر خان چې هیره مونږ وی چې ظاهر خان د بنگلاديش په پریمیر لیگ کې رامپور رائډرز اخیسته او سره سمیع الله شینواره هم ده. نو ان شاء الله چې ظاهر خان او تم امید دا ده چې د راشد خان په سی بها هم نړیوالو ته د افغانستان نوم روحانه کړي. نو دوستانو دا ډیر زیات غټ ټیلنټډ لوبغاړی دی مونږ له الله راکړی دی او مونږ له پکار دی چې دا هیره مونږ د لاسه ور نکړو. لکه څنګه چې تاسو لما یادونه وکړه چې بندي امیر ډراګنز په خلاف باندې ظاهر خان 15 وکټې څلور اورونو کې او 19 منډې ورکړې وې. نو ظاهر خان چې کوم دی دا ډېر یو قسم لا د راشد خان په سیر به انشاءالله چې دام ډېر مخکې لاړ شي او امید لرو چې د افغانستان کرکټ بورډ به د ظاهر خان په حق لبانې ښه پریکړه وکړي او په ملي لوبډله کې به هم ځای ورکړي ولا. نو که دوستانو زمونږ ویډیوګانو تاسو ته ښه لګي نو مهرباني وکړئ زمونږ دا چینل خوښ کړئ او سبسکرایب یې هم کړئ. زمونږ په ویډیو باندې هم لایک او کمنټس کوئ. که چېرته ستاسو له زمونږ کومه ویډیو یا کاسي زمونږ دله خراب لګي نو مهرباني وکړئ مونږ ته میسیج وکړئ مونږ به هغه ویډیو ډیلیټ کړو یا مونږ کې څه غلطي وي یا غلطي به د لرې کولو کوشش مونږ وکړو. مننه. الله پامان.